Okay.
تاله به ولی کای پورو جاتا ما زیدار خونه سره جوګدا خونه بدل پورو ساجا دے گرے هو مرة بيل تراش كل شيء هذا هل تعرف جونو طيب هذا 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 هلا ډېر ماشوم مې دا بده چې دا اوس ته دا ګورې بیا به ګورې بیا به کوم پته د دې خو پته لګي السلام علیکم بچا دې کوم درا دې خو پته لګي اکبر دې دې خو پته لګي مخ مخ دې ګمو ته به نه وته نه لګي هی په پکې ته تبر اوږي یو ټکی نه خبر لا کای کنه بیا دا نه وتا سره ډېر واړو یار او یا چې ته دے پوچھا تھا بخیر سے خیریت بازار دور تیبل بازار شم بیا ترجمة